علیکم ګرانو کتونکو. نن به موږ ستاسو وړاندې یو اوملیټ تیارو. دا اوملیټ سپینش اوملیټ دی او دې کې هم ډېر لږ شان چیزونه لګي. دا اوملیټ تاسو بریکفاسټ کې خوړلی شئ، لنچ یا ډینر کې خوړلی شئ او ماشومانو له سکول لنچ لپاره ورکولی شئ. نو دې کې دوه درې چیزونه استعمالیږي، هغه به موږ تاسو ته وښیو. هګۍ به موږ استعمالوو په دې کې او پیاز موږ نری نری کټ کړی دی، دا به پکې اچوو. الوګان موږ داسې چاپ کړي دي، ډېر زیات غټ یا نري نه دي. او دې نه علاوه به دې کې موږ مالګه اچوو. که تاسو غواړئ نو دې کې تاسو تور مرچ هم ټکولی اچولی شئ. او اولیو اویل موږ استعمالوو، موږ پومیس استعمالوو. تاسو ایکسټرا ورجن اولیو اویل هم استعمالولی شئ، ځکه چې دا سپینش اوملیټ دی دا ایکسټرا ورجن اویل کې تیاریږي. نو یو لوښي کې موږ اولیو اویل واچول. اوس به موږ دې کې دا الوګان چې کوم موږ کټ کړي دي دا به دې کې واچوو. نو لږ ساعت به موږ الوګان په اویل کې فرای کړو چې دا لږ نرم شي. نو بیا به دې کې موږ پیاز واچوو. لږ شان کلر بدل کړو. اوس به موږ دې کې دا کټ کړي پیاز واچوو. او یو ساعت به موږ دا دواړه چیزونه فرای کړو یو ځای. چې څومره پورې زموږ الوګان او پیاز فرای کېږي اوملیټ دپاره، عمره پورې به موږ دلته کې هګۍ ماتې کړو. هګۍ به یو موږ ماتوو. که خرابه وي نو چې زموږ ټولې هګۍ خرابې نه شي، ضایع نه شي. او دلته یو بلې هګۍ وله سپین پاتې شوي وو، نو هغه به موږ په دې کې واچوو. هګۍ به موږ اوس ماتې کړو، یعنې مکس به یې کړو. اوس به موږ په دې هګۍ مکسچر کې یو چمچ اوبه واچوو. که تاسو غواړئ دې کې پې هم اچولی شئ. دې سره به زموږ اوملیټ ډېر زیات سپنجي او فلفي جوړ شي. تور مرچ به پکې لږ واچوو، تور مرچ پاوډر که ستاسو خوښ وي. او مالګه به واچوو چې څومره ستاسو خوښه وي. ځل به بیا مکس کړو. دومره ټایم پورې پخوو چې د دې رنګ چې کوم دی دا ګولډن شي د الوګانو. نو هلته به دا پخه شوي وي، کنې بیا به کچا وي او سخت به وي، اوملیټ به بیا مزیدار نه وي. نو تاسو ته کتی شي چې الوګان چې کوم دي هغې باندې ګولډن شانتې کلر رالرو. اوس به مونږ دا چې کوم الوګان او پیاز دي دا به مونږ هګۍ چې کوم مکسچر دی هغې کې به یې واچوو. اوس الوګان، پیاز او هګۍ چې کوم دي دا به موږ مکس کړو. اوس به موږ دا بیا دوباره فرای کړو. تیل زموږ ګرم دي، نو اوس به دا اوملیټ مکسچر موږ دې کې واچوو. کرنه به دا موږ سموت کړو چې یو برابر شي هر څه. فلیم به ورپسې لږ های کړو. او چې کله هم تاسو اوملیټ جوړوئ نو پکار دی چې ستاسو پین ډېر ښه نان سټیک وي. که نان سټیک تتلی وي یا خراب وي نو یو خو هغه صحت لپاره ښه نه وي، او بله به دا چل وشي چې اوملیټ به ټول پین پورې وینځلي او مات به شي. نو موږ په دې وجه باندې دا ووک استعمال کړی دی، ځکه چې د دې نان سټیک صحیح دی. او چې کوم موږ سره فرایینګ پین دی د هغې نان سټیک کار نه کوي. نو که موږ جوړ کړی وي نو هغه ټول هغې پورې نښلی وي. نو په دې وجه موږ ووک پریفر کړو. نو تاسو ته کتی شي چې زموږ اوملیټ سایډونو نه پوخ شوی دی، ګولډن براون شو د دې کلر. نو اوس به موږ دا بل سایډ نه هم پخول ضرورت وي. نو په دې وجه باندې موږ به دا یو پلیټ ته ټرانسفر کړو. اوس موږ په
دې طریقه باندې دا فلپ کو. دا بل طرف نه پوخ کو میډیم فلیم باندې. نو اوملیټ زموږ تیار دی. اوس به موږ دا یو پلیټ ته واچو. تاسو وکتل چې سپینش اوملیټ جوړول څومره آسان دی. دلته موږ ستاسو وړاندې یو سلایس کټ کړو اوملیټ نه چې دننه تاسو ته وښیو چې څومره ښه پوخ شوی دی. تاسو ته به یقیناً کتی شي څومره سپنجي دی او څومره مزیدار جوړ شوی دی. دا اوملیټ تاسو مایونیز سره خوړلی شئ. دې نه علاوه څه چې ستاسو خوښ وي هغې سره استعمالولی شئ. که ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو بیا لایک ورکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ویډیو کتلو دپاره ستاسو ډېره مننه. خپل ډېر خیال ساتئ. الله په امان.